بسم الله الرحمن الرحیم گرانو قدرمنو السلام علیکم د خبرونه خیبر پختونخوا ټایم سره زیم ستاسو کوربه ډاکټر محمد صدیق تملرم چې تاسو بروغ جوړ خوشاله وي زمون کمرونه خويندې چې ناروغ دي او داغه مختلف قسمه ستونزې دي داغه لپاره دعا کوو چې الله پاک دې داغه ستونزې ختم کړي داغه مشکلات دې کم کړي قدرمنو زمونږ ستاسو د ملګرتیا روانه ده نیخ په نیغه پی ټی وی نېشنل په شیشه باندې تاسو مونږ ګورئ د پېښور سټوډیو نه او تاسو ته چې څنګه پته ده چې زمونږ چینل چې کوم دی هغه یو فیملی چینل دی په هغه کې زمونږ کوشش دا وي چې ستاسو دپاره ښکلي ښکلي پروګرامونه راوړو او د دې د ستاینې چې کوم میسیجونه دي یا ستاسو کاز دي مونږ ته راځي په هغې کې ستاسو مونږ مشورې مالو د هغې دپاره یو جهان مننه چې ستاسو دومره خوښیږي زمونږ پروګرامونه او څنګه چې تاسو ته پته ده چې مختلف موضوعاتو باندې مونږ خبرې ترې کوو په دې خبرونه کې او مونږ خیال د ټولو ساتو چې هغه ماشومان دي که لوی دي د ټولو مونږ خیال ساتو او کوشش کوو چې داسې یو خبره وشي چې هغه مخ په وړاندې خلک بیا بوزي او د هغې نه څه نه څه زده کړه وکړي د هغې سره معاشرې ته څه نه څه ښېګړه ورسي نو دغه زمونږ کوشش وي دغه زمونږ پلان وي دغه زمونږ په دې کې ټول وخت په دې کې مونږ لګیا وو څنګه چې تاسو ته پته قدرمندو په معاشره کې نن سبا چې مونږ کتلي د عدم برداشت چې کوم کلچر دی یا د عدم برداشت چې کوم واقعیات دی هغه ډېر زیاتېږي او په وړه وړه خبره باندې خپلې رشتې ختمول په وړه وړه خبره باندې جګړو ته تلل په وړه وړه خبره باندې خپل تعلقات ختمول کله کله په کې بدې پېښې وشي او بیا خلک چکرې لګوي د تاڼو د عدالت او په اخره کې همدغه سټېټمنټ ورکوي چې کاش چې مالک صبر کړی وی اکثر په 95% کیسونو کې مونږ دا کتلی چې هغه خلک وایي چې کاش ما صبر کړی ما د صبر نه کار اخیستی وی اسلام هم مونږ ته دا ښیي چې تاسو صبر نه کار الی ډېر د هغې نه انسان د ډېر قسمه ستونزو نه بچ شي نو دغه کلچر چې کم دی دا زیاتېږي زمونږ خواست دا وي ځوان کل ته خاص کر چونکې هغې جذباتي چې همیشه کوشش کوي چې رشتې چې کم دی هغه ځان سره ساتئ په هغې کې بریک مراولئ ځکه چې نن سبا داسې وخت دی چې چونکې هغه ما تاسو ته وویلو چې برداشت ختم شوی نو په دې کې کوشش پکار چې سړی زړه غټ کړي او انسان ډېرې خبرې چې کمې دي هغه ځان باندې یاوسي خو بل ته ښېګړه ورسوي قدرمندو څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ په دې خپرونه کې تاسو دپاره میلمانه راغواړو په هغې کې د مختلف قسمه شعبو میلمانه یي نن هم مونږ سره په دې خپرونه کې یو ډېر درنه میلمانه مونږ بلرې ده او د هغې فیلډ چې کوم دی هغه بیسیکلي اډوکیټ ده او د هغې د عدالت چې کومې کیسې معاملات دي سوشل میډیا چې کوم د انفلوئنسر هم ده سوشل اکټیویسټ هم ده او کوم چې پیراپلیجیک سینټر دی د هغې برینډ امبیسیډر هم ده دې سره به خبرې ترې کوو مونږ سره ناسته ده اډوکیټ نتاشا سومن صاحبه او دې سره به خبرې ترې کوو تاسو ته هرکلی وایو جی تھینک یو سو مچ چې تاسو ماته موقعه راکړه او دلته تاسو زه انوایټ کړم چې زه خلکو سره خپل خیالات او قانون حوالے سره دغه رهنمایي وکم جی ډیره مننه خو اډوکیټ سپ تاسو اول اړوم باندې تپوس خو بزما تاسو نومدای چې تاسو خپل ځان هم لګ معرفي کې تاسو د کم زی یي کم سیمې سره تعلق ساتي تاسو تعلیم د کم زی نه کړي او بیا دی فیلډ ته تاسو څنګه رالی جی زما بیسیکلی تعلق چې کم دی زما تعلق د بنو نه دی او بیا ز خپل لکه زما چې کومه بیسیک ایجوکیشن وی سکولینګ هغه زما بنو کې فیډرل نه شوې دي بیا ز لاړم اسلام آباد ته لا لپاره بیا غې نه پس دلته په خبر تر عالم بیا مې دلته پریکټس سٹارټ کو دې نه پس بیا ما 2021 کې په بنو کې ز د بنو چونکه وکالت شوبه کې د بنو اولنې خزوم چې ز وکالت دې شوبه تر عالم اوس ماشاءالله ډېر زیاتې خزشت دي په دې شوبه کې موجود دي بنو کې ان فیکټ ډېر جینه کې پریکټس کوي زما دغه نه پس بیا ما په بنو کې خپل دفتر انیشیټیو واغستو چې پورا د ساوت بیلټ اولنې خزه ز جوړه شو ماته د موقع ملو شو چې ز بنو په شانځي کې یو خزه او بیا دا غي نوم لکه تاسو بډا ډاکټرانو نوم خو بهر د کور بهر کتلی لیډی ډاکټر دیس اند دا به تاسو کتلی خو چرته به تاسو د کلی سیمې کې د خزه وکیلې نوم بهر کور بهر نه کتلی چې پلارې و لګې نو ما خپل د دفتر بیٹک کې سیټ کو نو هغه ماته دا غرا کو چې ز د پورا ساوت بیلټ اولنی فیمیل جوړه شوم چې مال ته لوښ ماشاءالله ډیر ویاړ خبره زمونږ د پاره چې زمونږ د سیمه چې کومه خويند میندې دی غم د مرمخ مخ کې تلی دي رازو جی ته پوس ته ما څنګه ویلو نن سبا ادم برداشت کلچر ډیر زیات شی وړو کې وړو کې معاملات راځي تاسو ته په خپل پریکټیس کې عدالت کې یا تاسو خپل آفس چې کوم دی هلته زیات تر کم کیسز راځي
او دویم نمبر زما پختنه دا چې دا انهریټنس چې کوم دی دا وراثت چې کوم موږ خويند تو ورکو د دې حواله سره تاسو خبرې وکړي. ٹھیک شو. زیاتره چې ماته مسئلے راځي نو زیاتره ماته د فیملی ایشوز ډیر زیات راځي. ولی چې لکه نن هم ماته یو زما مرګری وي چې یو فیمیل دا هغه ته یو فیمیل وکیل پکار ده. زیاتره زموږ په معاشره کې لکه څنګه به یو یو لیډی ډاکټر زوري ده کنه د ښځو علاج لپاره داسې یو فیمیل لایر هم زوري ده. ډېرې ښځې لکه لکانو سره سړو سره سړو وکیلانو سره هغه شان کمفرټیبل نه وي چې هغه هغه شان خبرې وکړي. نو زیاتره ماته فیمیل راځي. میجورټي فیملی کیسز وي زیاتره فیمیل ماته سره راغلي دي چې د هغې د خاوندانو چې کوم وي یا د غیروریانو چې کوم وي کریمینل کیسز ماته راولي. خو په هغې کې یو داسې سچویشن وي چې د کور یو سړی وي هغه سړی جیل کې بند دي نو دوی سره بله سلاره نه سړی وکیل ته په دې نه ورځي چې وایي چې هغه سړی دی موږ هغه شان کمفرټیبل نه وي نو دوی ته یو ښځه وکیله په کار وي. نو ماته لکه کرنټ سچویشن کې ما ځان لپاره سر لمټس نه دي ښې چې زه دا وایم چې زه فیملی پریکټس کوم یا فلانی پریکټس کوم. زه کوشش کوم چې زه الراؤنډر کوم ځان هر یو کیس زه ډیل کولی شم. ولې چې زما دا سوچ دی چې یو وکیل ته یو کلاینټ راځي نه په دې سوچ نه راځي لکه څنګه میډیکل فیلډ کې دای چې یو لکه سرجن وي ګاینکالوجیسټ وي ډیفرنٹ هغه. زه دا وایم چې زموږ په وکالت کې دا شی نه دی پکار چې داسې. ولې چې یو کس راځي هغه خو دا سوچ کوي چې دا وکیل دی داسې به زما د هرې مسلې علاج وي. بله خبره شوه ستاسو د انهریټنس پخوا به یو دا کانسپټ وو چې دا خور لور حق خوړل ډېر آسان وو قانوني تور باندې باندې یو خلک په دې یریدل چې بس پرې د قانوني کارویانې دي اوس بس زه عدالتونو ته ځم او ګډ ټایم دی ډېر ټایم به لګي په جایداد اغستو کې. خو چونکې دا یو یو داسې لکه چونکې وخت سره سره چې څنګه مسایل سوا کېږي داسې قانون کې هم تبدیلی راځي داسې لکه مختلف شعبو کې تبدیلی راځي هم قانون کې هم دغه تبدیلی وه چې انهریټنس میټر چې څونه هم پخوا امبټس پرسن زموږ په کې پی کې ناست سوا چې هغې به هراسمنټ کیسز ډیل کول. پخوا به تاسو هراسمنټ لپاره عدالت ته راتلې نو هغې به صرف هغه چې کوم پاکستان پینل کوډ لاندې بخ کېدو بیا هغې سره سره بیا ورته باقاعدګي سره هغې چې کوم دی هراسمنټ ایکټ جوړ شو نو هغې له امبټس پرسن یې کینولو. امبټس پرسن از ایکویلنټ ټو پېښور های کورټ نو هغه بیا ستا دا ډیل کوي. هغې کې دا فایده ده چې هغه امبټس پرسن چې کومه دا غم ښځه ده نو دا مسئلے چې کوم دی یو خو عدالتونو باندې زموږ لږ بوجم کم شو او بل د دې یو فائدہ دام وشو چې خزر راځي نو ال تاخ خپل مسئله ډیر کم ټینیور کې چې کوم دی هغه ته داغي حقوق ملو شي. لہذا هغه خور لور چې کما د خپل د حق وراثت نه خپل پلار خو چې وفات شي نو اوبسلی ورور یعنی تنګي یا یو ورور یې خی بلوري تنګي نو هغه چې خپل وراثت حق وراثت لپاره کوي نو هغه سره ښه طریقه دا ده چې خپل هغه چې کوم دی هغه امبټس پرسن ته راشي هغه چې کوم دی هغه سره دا اختیار شته چې هغه هغه ته هغه حق ورکړي او ډېر په اسان طریقه باندې. ولی هغه پروسس بنی چې څنګه ټایم بده دی په عدالتونو کې مطلب دا ده چې ستاسو وینا مطلب دا چې زمونږ ډیر خلک خبر نه دي خپل رائټس نه زمونږ ډیر خلک خبر نه دي خاص کر زنانه چې کوم دي اگزیکټلی زه به دا وایم چې زیاتر اوس لکه زه یو سو مسایل دلته آی هوپ سو چې دا مسایل زه یو سوشل اکټیویسټ یم هیومن رائټ ډیفندر یم نو زه د بل به حیثیت یو وکیل بیا زه دا ریسپانسبلټی په ځان شمارم چې قانون نه زه عام شهري چې زمونږ سټیزنسونه هم دي پاکستان هغه اویر وی زمونږ پاکستان کې د وکیل یو ایمیج دی صرف چې هغه عدالت ته ځي او کیس کوي او بس کور راځي. تاسو فورن کنټریز کې وګورئ یو وکیل مختلف پهلو دي کله به د پاکستان کې دا کانسپټ راځي نو اوبویسلی زمونږ په شان خلک به راځي نو دا به کوي. ما سوشل اکټیویټیز ولې چوز کړلې چې په دې کې زما یو دا سوچو چې زه به په دې کې قانون حوالے سره یو عام شهري اویر کوم. اوس فار ایگزامپل زه چې کوم ځای کې اوسما زما غزه کې کنسٹرکشن ڈے لکا یو کمرشل پلازا دا نو ال تک کنسٹرکشن آلریڈی پلازا کے شوے وی اوس لکا زموں معاشرہ کے دخل کو سوچ دونوں لمیٹیڈ شوے دے چې په د روزه کې نو کنټینیوسلی سهار ټایم چونکې زه به کورس نه تلم ما به ریسټ کوم روزه کې نو کنټینیوسلی سهار به انسان و دې روزه حالات کې نو کنټینیوسلی یو شور به کنسٹرکشن کار به ډرلینګ آواز به نو دا به ما یو پیرې کمپلینټ وکړو دویم پیرې کمپلینټ وکړو. هغه وایي چې دا خو د کور دی اونرشپ یې دی نو دا خپل کور کې چې څه کار کوي دا به کوي. نو ما ورته ډو یو هیو اینی آیډیا اباؤټ انوایرمنټل ٹریبیونل تاسو د دې آیډیا شته چې انوایرمنټل ٹریبیونل عدالت زموږ په کې پی کې کې شته موجود دی نو خلې ونی ولا دا څه دی دا داسې. ما ورته وایي چې تاسو دا پتم شته چې وټ از پبلک نیوسنس. زه چونکې زموږ انفارچونیټلی ملک سټیبلټی پته نه لګي خو چې ملک سټیبل شي بیا څه ډیپارټمنټ
کار کوي اوس نه کوي زمونږ انوایرنمنټل ټریبیونل چې چیرمین چې کوم دی لا اوس پورې نه دی منتخب شوی نو هغې د وجې فی الحال هغه ډپارټمنټ والا عدالت ولاړ دی یو کین سپیشل کورس دی هغه ولاړ دی نو یو ما ورته وایي چې نیکسټ ټایم آی ویل کمپلین ان پولیس نو هغې وایي ته په پولیس کې څه کمپلین کوې ما اټس ا پبلک نیوسنس زما پاکستان پینل کوډ کې ما سر دا رایټ شته چې زه کولی شم پولیس ته کمپلین کولی شم یو بیا ما انوایرنمنٹل لاز ورل ایکسپلین کرلے چې یو پلازا جوړه شوی پاغا کې چې شور کېږي او ستا گورن چونکہ فلیٹس وی گورن تا سره اوسی نو دا ڈرلنگ دینا غا ڈسٹرب کېږي دا قانون دی نو پاکستان کې دا قانون نشته مې پاکستان کې دا قانون دی ٹھیک شو زمونږ په معاشره کې انفورچونیټلی دا فارمو بهر ملکونه یادو چې بهر ملکونو کې فلانی قانون دی ڈیم کې قانون دی دا پاکستان کې مشته اویرنس نشته بیا زمونږ ډیر وکیلان په دې کې بزی دي چې یا به سیول پریکټس کوي یا به کریمینل پریکټس کوي زیات نه زیات به سروس میټرز ته لاړ شي په یو ټایم کې نیب ډیر په پیک باندې راغی نیب کیسونه به نور دا سیزونه نه ټچ کوي دا غیر لمیټډ وکیلان دي اوس مثال کے طور پر په کے پی کے کې ستاسو چې تاسو سوچ کې په کے پی کے کې زمونږ کارپوریٹ لایرز هغه شان نشته ستاسو کارپوریٹ کیس وی نو تاسو به کراچی نه وکیل لایر کې اینڈ دے آر ارننگ ان لیک لکونه تاسو نه علی ٹھیک شو نو اویرنس نشته د قانون دس از موږ د خزو خبره به زکم اوس هم زموږ خزی هم دا سوچ کوي چې موږ چې کله خپل د انهریټنس لپاره موږ بزو نو موږ عدالتونو ته ځو موږ به هلته ځو وکیل به کوو او موږ به ټایم لګي موږ به ډېر ټایم ضایع کیږي حالانکه تاسو ته خو امبرس پرسن ناست دی کار خو تاسو د دې وجې دام د چې خلک د ډېر د شرم د وجې نه اکثر اوایډ کوي کورټس ته تلل یا پولیس تاڼو ته تلل خو زم چې دا نیگیټیو کې ذکر راځي چې بیا غ جرم چې کم دی غو مکه رنګ زیاتی کی کته سو سیز رپورٹ کوي نه چاته جی ډیر خلک نه کوي کنه چې شرم دی یا بیا به محلس وي به کلی سوې خو زم چې دا تاسو رپورٹ نه کوي بیا غ سیز مکه شانت زیاتی کی جی ز زما خو خپل یو دا سوچته او هرې خزي ته زوم دغه خبره کوم چې غلط کار ته چې تاسو شټ اپ کال ورډ نه کی کنه نو هغه تاسو چوپ کېدل غیر زمندي شي ډیر کې سونه مو مات د سر راشي ډیر غلط او ز یو ځکه راتلم نو ما سره یو مسله ډیسکس شو انفورچونیټلی زموږ د ادارو چې کم دی هغه لکه لاپروايي یا زبداو ایم چې غفلت د واجی لکه د ډیسیبل خلکو کوټی چې کمی دی یا پیسې چې کمی دی حقوق چې کم دی خوړل کېږي نو ما تاسو یو خبر هغه شو نو ما ورته چې تاسو دوه ټایم پاس ما ته راځي اول دا زه کنفرم کوم لګ چې دا ټایم باټ شوی نه ایکسپایر شوی نه مثال کې طور پر تاسو چې هیلت فیلډ سره کنیکټ تاسو کې بمداوی چې د هرې مسلې یو سپیسیفک ټایم وي فرست سټیج سیکنډ سټیج تھرد سټیج ته به په خپل ټایم کې چې راشي نو ستا مسله به ایزیلی حل شي خو ته چې مسئلے نه بر ټایم دا باندې تیر شو ته بیا راځي نو اول خو به تم نه وي چې بھائی ستا دغه مسله چې کومه په تا ټایم تیر شوی دی تو سالی د مسله د وستانه حل کیږي کنه ته لیټ شوی نو داسې زموږ قانون هم دا حساب کتاب دی چې یو مسئلے تاسو د هر یو شی یو سپیسیفک ټایم پیریډ دی چې دې ټایم کې ته خپل حقوق کلیم کولی شي بیا ستاسو دا خبره چې عدالتونو ته راتلل چې کم دی خلک یا خزه زه به دا ووایم چې ډیر زیاته لکه غلط شماري یا وی چې انفیکټ زه به دا ووایم چې زه وکیل یم زما پلار دا دعا کوي چې لمې دا هسپتالونو نه د کچرو نه وساته پلار مې زه وکیل یم پلار مې دا خبره کوي ولې یو خو زمونږ د وکلا یو داسې یو هغه جوړ کړی دی چې عام کس دا سوچ کوي چې وکلا ته تاسو ورځي یا وکلا سره تاسو خپل مسله حل کوي نو بس لی پیسو نه الهغه خبرې نه کوي داسې موږ کلشته دي نه موږ چې د شتا کم روان یو موږ دا کارم کړی دي چې موږ لکه فری اف کاسټ هم کیسز کو خلکو لا لکه ماته هیومن رائټ سایډ نه کیسز راځي زی فری اف کاسټ کیس کو ما ټیک شو نو لکه داسې وو کلام شته چې زموږ په فیلډ کې داسې کسان راوځي نو اله به دا کچرو چې کم دي خلک به په خوشحالي خپل حقوق غوښتو لراځي نه کې په خفګان به راځي چې دلته به موږ نور کړی وو صحیح اډوکیټ صاحب دا مونږه څنګه ډسکشن کوو غږ اکټ مخل سوس پس شوی دی چې یو جنې باندې شروع کې پوړو کوالی کې غږ وشي یا دا وشي چې دا ماته را کړې دا د دې پلار یا څه دې حوالې سره مخل سو اوس اکټ پس شوی دی او په دې حق لته سو مونږ ته لږ معلومات راکړي په خوا به داسې وو چې یو جنې به آواز وشو چې د جنې زما په نوم دا زیاتره به زمونږ کلو سایډ کې به داسې کېدل چې دا
اغه په لکه کور مخامخ به اډزه وشوي اډزه کیدل هم بس دا او چې لکه یو قسم په دې باندې دا سٹمپ لګول چې بس زما په نوم شو یا مثال کې تور پر د سه به شو چې لکه سوره به ورکړل جنې سوره هم دا اټس سوره هم از ا کرایم ام کرایم دې دم نکېږي نو دا چې کوم دې دا بقایدګي سره جرم دې او دې بقایدګي سره اوس چې کوم دې په دې باندې لیګل خپل یو اکټ دې باندې پاس شو په دې باندې چې کم قسم دا جرم کوي یا دا لګي اغه ماشوم وي 18 سال نه پورا یا کو 18 سال پوره یو غي پرزمندي واده نه کوي نو ظاهره خبره دا غي ته دا اوس لار د اختیار غي سشته چې تاسو راتلی شئ تاسو پولیس کی کمپلینټ کولی شو بقیدګي سره چې کوم غوی اخبارست کې یو غي خلاف قانوني کاروایی کیږي اکشن باغس اکشن باغس لیکيږي د سه سواره شو عموما به دا او چې یو لکه زمونږ دا کلو سایت په بدا ډیر زیات کې دوه په خو به دا فاټا مرجډ ایریاز کې دا سيزونه ډیر زیات وو اوس هم داشتري لکه چونکی ز یو یو ز داسې ایڈوانس کلی نه تعلق زم نه لرم اوس هم التشتري چې یو پلاری یا روري چرته مړیو کی نو پسوره کې خپل خو لور ورکی دا مو شکم دي دام کرائم دي دي خلاف مو قانون چې کم دي سخت کاروي کوي دا هم مو شکم دي جرم دي نو قانون شته دي خو انفورچونیټلی چاته د دې برکه معلومات نشته بالکل خبل ایڈوکیٹ صاحب چونکہ زمنگ خلق گوری پدے کی خواہند دی زمنگ رونم دی ہراسمنٹ کیسز اکثر کی گی دفتروں کی یا ایون پ ورکنگ انوائرمنٹ کی پدے حق لتا سو خپل پلیٹ فارمز نخل کو تس انفارمیشن ورکوی چی دے خپل رولز تے دے بیا تا سو کمپلینٹ کولے شی دا قانونی لا رشتہ جی بالکل شتہ دی پخواب دا غ چی کم تا سو عدالتونو تراتلی یو سنگر چی کم دے اغه هم یو کیس دسه تیر شوو نو اغه نه پس اغه عموما خلک دا وای ما ته زیاتر ما چونکی بنی یونیورسٹی کی یو سیشن کړو ہراسمنٹ حوالے سره نو ما ته بیا زیاتر لکانو میسجز کول چې لکه میم یو انسان لکه یو جینی چې الک ہراس کین ما ته ګور قانون دیتا نه ګوري چې الک ته کو جینی دا تک شو قانون ټول لپاره یو دی وین زمونږ چې کلا کانسټیټیوشن سټڈی کو نو پغه کې سټیزن اف پاکستان وی پاکستان کې شهري مونږ وایو میل فیمیل دا نو وایو چې میل فیمیل یو ځکه ډیګنیټی اف مین دی خو ډیګنیټی اف مین یو ټرم یوز شوه دی کې مطلب د یو انسان انسان په بیس باندې مین ورډ یوز شوه دی کدا بیا ایکسپلینیشن زوري په دی باندې چې لک بیا کانسپټ انسان کانسپټ بیا کلیئر شي په دی باندې نو د ہراسمنٹ چې کوم دی د بقایدګي سره اومبرز پرسن څنګه ما د انهریټنس ولا یاد کړل معاملې هم سیم اومبرز پرسن رښتن د بیبي دلته نه سدا وی په دی شي زونه باندې شي د دې افیس وملته د تاسو د دې افیس نه دی د دې افیس چې کوم دی هغه بیل دی بټ د اټ از ایکویلنٹ ٹو پشاور ہائی کورٹ دا اسپیشل کورٹس حیثیت لکه څنګه زمونږ شو سروس ٹریبیونل شو لو یا څنګه زمونږ انوائرمنٹل ٹریبیونل ما اوه ایکویلنٹ ٹو دیٹ شو چونکه دا مسائل ډیر زیات نو دی لپاره بیا چې کوم دی زمونږ گورنمنٹ دا او کوچی یو بی ال غیو کو ناو کم ٹو دا مین پوائنٹ چې مین خبرې ته مونږ راشو ہراسمنٹ ہراسمنٹ بیا په دې کې ډیر کانسپټ دادی چې اول مونږ ته دا معلومات کول پکار دي چې ہراسمنٹ دی څه ډیر خلک دا وایي چې کنزل کول کول ہراسمنٹ دی صرف کنزل کول ہراسمنٹ نه دی دلته چې ناست یم ان فیو پاس یو داسې کمنٹ باندې پاس کی چې څنګه چل دی نن خود لکه وذ دیٹ انداز څنګه چل دی نن سبا خو ته ډیر په مزو کې دیس از ہراسمنٹ دیس از ہراسمنٹ تاسو په دې میکشن اغستې شه نو د دې بقایدګي سره تاسو کمپلینټ وکوي او بټس پرسن نه نو چې کم کس هم د سي وی چاغي ته فیل کیږي چې زما لکه مطلب ایویډنس هم ور سره وی نو په بقایدګي سره او بټس پرسن تر ازي بیا تل کیس خپل جمع کوي بیا پراپر انکوایری کیږي دواړه پارټیانه اوریدل کیږي په پاغي بیس باندې جوړونه کیږي فور ایگزامپل ایڈوکیټ صاحب مونږ دا سیز یو سو افیس ته افیس کې یو کس ته کار کوي دغه سبورډینیټ دی دغه یو باس دی افسر دی پروفیسر دی هر څوک چې دی اغه سنه سو جن اغه ته مینټل ټورچر یا ټراوما یا انکوایری بیس د سیزونه کوي کنه غیر ضروری لکه دغه پکې څه قصور نه خو چو کې دغه سره څه وجنه کلیش وی نه په دې سیز باندې غینه بدلی اخلي چې دغه شان دی نو آیا د کست حق شته چې دا په اغه باندې بیا څه اپیل وغیرہ وکي یا کورټ کې کو اکست ایون ہراسمنٹ کې ایمن چې دارت لشي کو اکست راغه اغه طریقې کوي چې کمی طریقو د وجه اغه کس خلکو په منځ کې امبیرسینګ فیل کوي جی جی اغه ته دا فیل کیږي چې خلکو مزاق ز جوړ شوما اغه ته دا فیل کیږي چې زما کم ریپیټیشن دی اغه خرابېږي دلته بای ورډ بای جسچر بای کو هر څنګه طریقہ هم وی
خو هغې ته داسې فیل کیږي چې بای یا انفیکټ کو په نظر هم دې پوه شي چې نظر یې ماته داسې دی او هغې ته دا فیل کیږي چې زما کوم کلیګز دي آفس کې یا زما چې کوم کسان ما سره آفس کې ناست دي هغې په مخ کې دا زما انسلټ دی او هغه هم پرې پوهیږي چې فلانی فلانی د دې انسلټ کړی دی نو اوبویسلي هغه پتلی شي دا امبرډس پرسن دا هغه چې جوړ شوی هم دې لپاره دی دا ایکټ دوی دې لپاره جوړ کړو چې عمده کشان مسایل ډېر زیات راتلل سټارټ شوی وو چونکې دا ما څنګه تاسو دا خبره وکړه چې وخت بدلون کې وخت دی ټایم سره جرایم هم بدلیږي طریقې هم پخوا سایبر کرائم نه وو او سایبر کرائم هم دی پخوا د سایبر کرائم قانون چاته ضرورت هم نه محسوسېدو چا پېژندوم نه پاکستان کې خو چې کینچو سوشل میډیا راغې موبایلونه راغل نو سایبر کرائم هم اوس بقاعدګي سره هغه کیسونه عدالتونه او خبرې اترې هم هغه روانې دي وخت سری سری مسایل چې څنګه زیاتېږي نو چونکې ګورنمنت هغې سلوشن هم هغې مطابق راوځي نو اکچولي دا ایکټ جوړ شوی هم دې لپاره دی او امبرډس پرسن هم دې لپاره کینولې وه چې په شارټ ټایم کې عدالتونو باندې چونکې رش زیات دی په شارټ ټایم کې بس سپیسیفیکلی هولی سولی یو ډیپارټمنټ دوی ته ورکو ټو ډیل ایت صحیح هاي ایڈوکیټ صاحب تاسو سوشل ایکټیویست هم یی تاسو اکثر په ځنې مونږ ګورو چې تاسو ځنې فنکشنز کې یا غي کې تاسو ته څه ټاپک در کړی په غي باندې خبرې خاص کر پیراپلیجیک چې کم خلک معذور دي دغه زما خل تاسو امبیسیډر یی نو تاسو فوکس سسیز دی په سوشل چې زمونږ کوم د کلچر دی په معاشره کې ستاسو فوکس کم اسپیکټ دی چې تاسو په باندې کار ډیر زیات کوئ لایک ټو بی ویری اونیسټ زاغه انسان یم چې زه ځان لا یو شیز ټارګټ کوم نه څنګه ما تاسو وی چې زما ما ځان لا وکالت کې سپیسیفیک فیلډ نه ټارګټ کړي چې زه په دې کار کوم اوس یو ایونت نه رالم اوس هغه ایونت چې کوم دا ریهاب سنټر وو الته نظر عالم نو زما مایند اوس الته جوړ شوی دی چې موږ تلک په دې سیزونو هم کار کول پکار دي ټیک شو شوا د پیراپلیجیک خبره نو ظاهره خبره دا انسان چې داسې پیرالایز خلک ګوري او کو هر څنګه پیرالایز وي چونکې ز لکه مطلب واز د فاټر ډیسیبل چې کوم ارګنایزیشن دی زه د لیګل ایڈوایزر یم نو زه هغې سره چې کوم کار کوم هغه په د ماینز والا چې کوم افیکټیو دي په هغې باندې کار کوي نو لکه دا یو بیل لکه هغه لاس خپې خو د کټ وي د ټولو خو هغې ټرامز بدلې دي سایکولوژیکل هغه داغي بدل دی اوس مثال کې طور پر پیراپلیجیک سنټر چې کوم دی فرندز اف پیراپلیجیک چې کوم دی هغه تاسو وګورئ کسان هغه چې کوم دی د سپاینل کارډ ولا پیشنټ سی التا نو چې تاسو هغه وګورئ نو داغي مایند سیټ اپ بدل دی هغه ټرامز بدل دی نو زه ځکه ځان یو لیمټ پدې نه ساتم چې زه دا ویم چې مات الله مکم را کړی دا طاقت مرا کېشتا الله فلال منیج کولیم شم نو چې سونه د خلکو هیلپ کولی شم کو د کوم طرف نم وی I'm just ready for it. صحیح ده جی خا د دې نه علاوه تاسو څه اکټیویټیز باندې لکه یا ځوان د لکه تاسو پیراپلیجیک سنټر سره هم کار کوي د غي مریضان به تاسو کتلی غریبان ما هم وزټ کړی تل زم کله کله نو تل اکسیډنٹ والا زیات مریضان یا هیستری اف فالی برن را پریوتی یا چرته ډیمیج شوی چې اکسیډنس نه څه شوی ناغي سره تاسو بیا څنګه ډیلینګ کوي لکه یو خدای خپل فیزیوتراپیست دی ډاکټرز دی اورتوپیډیک سرجن دی هغه مشورې کوي خو تاسو له ها سره غي ته صدا سه بنفیټ رسی یعنی هغه تاسو زم چې لګ موټیویټ کوي سایکولوژیکل تور باندې د څه تاسو هغه سره پلانز ویجی جی زما یو ویډیو سوشل میډیا باندې ډیره زیاته وایرل شوی و او هغه باندې بیا ډیر خلکو ماته وی چې لکه ما هغه وارد وزټ کولو نو امیل الته نو یو ماشوم الکو د 15 سال نو هغه اکسیډنٹ شوی نو هغه پیرالایز شوی کنه فل باډي پیرالایز نو هغه ته زه خانم لکه زما د عادت ته لایک زه چا سره د غم خبرې نه کوم نه زه یوزولی چا نه دا ته پوسټ کوم چې تا سره دا انسیډنٹ څنګه شوی ولی شوی دی نو زالته لاړم نو مته څنګه چل دی خې خان دی ولی نه خان د کده مړه د خدای الله کارونه دی دا خو به پکی کیږي زه په دې بلیف ساتم چې یو انسان ته همت ورکې او ته ورته چې جس لیو ایوریثینګ سچ او شو هغه او شو اوس چې سدي په دې د انسان د الله شکر او باسي نو زه چې ورشم نو هغه سره خندا غپ شپ یا یو فری انوایرمنټ زه دا کوشش کوم چې هغه ته دا فیل نشي چې موږ لکه پیرالایز یو تاسو یو خبر او کا چې پیراپلیجیک کی ما یو د سې فیمیل هم کتلې ده زه به خپل چې کم ځوان کول دی هغه ته بس دا خبره کوم چې لګ خدای لپاره تاسو چې هر قسم هم سم کوي تاسو یې تاسو څه قسم دسې غوسم درځي تاسو له څنګه تاسو وي ډېر جذباتي شي تاسو یا دسې څه خبره وشي چې هغې د وجې تاسو ذهن کار پرېږ دي ما هغه واقعیا چې وکته که نه نو هغې نه پس زه ډېره شارټ ټیمپرډ یم
او زما موډ پته نه لګي اچانک غش انسان نو ما پزان کار کول سٹارټ کړ ما وی زب پزان کار کوم ولی چې زه شارټ ټیمپرډ یم مال ته یو فیمیل وکتا 15 سال دغه عمر او خسته جنیوا هغه س ایشوز راغلی او فیملی سره نو هغه په ګن باندې ځان باندې ډس کولو کوشش کړو دلته هر سره خو هغه بولیټ چې کوم وا هغه دغه په ملي بیک باندې وته وا نو هغه د وجهه لایف ټایم پیرالایز شو خسته جینه خولې جینه ما چې هغه وکړه نو ما وی چې لکه انسان اوس به دا ریګریټ کوي چې ما نه ډیره غټه غلطي وشو په ژوند کې نو زما ځوان کول ته دا ویم چې تاسو یو غلطه فیصله وکړي په جذباتو کې دا غي نقصان بیا دا وشي چې تاسو تاهیا چې کوم دي کوه عدالتونو کې تاسو وګورئ که په جیل کې تاسو وګورئ یا څوک ولي یا چاته نقصان ورکړي بیا بعد کې ریګریټ کوي چې موږ نه دا غلطي شوې ده کاش چې موږ داسې نه وکړي نو اسلام هم دا وایي تاسو لکه غوسه لږ کنټرول کول پکار دي اوس ما یو پیشنټ وکړه ته خبره راوته هغه تیزاب سکلی فیمیل و کنه جی دغه کیسه زم موږ ته ډیر زیات راځي زم موږ شوبې ته تاسو سایت کې خو ډیر وی هغه هم دا خبره چې ادم برداشت ختم شوه دی یا دغه صبر دومره تمام شي کنه نو خلکو ته زړه لک شانتي معاملات کې غټول پکار دي خطا سو ایڈوکیټ صاحب چې هغه طبيعت موټیویشنل خبرې وکي هغه ستاسو خبرونه انسپایرم شي خوشاله شي یو خان دی په خندا ورته فیس جوړ شي تاسو اپریشیټ کی تاسو ته پدې کې سمره خوشحالي ملایي یعنی پاغه ورس خو به ات لیست تاسو ډیر زیات مطمئن فیل کوئ ز اوس هم د یو ایونت نه رالم او ان فیکټ ز ډیر زیات استډیو ما ز کوټس تلیو ما نو ما ان فیکټ موډ هم نو زکه چې ز ډیر زیات استډیو ما خو ز لاړم ز ال ته ایونت ما وینا روټ هغه ما پسې بار بار فون کول چې روټي روټي ما روټي ز نو خو ما بیا ویلو چې نه حاضرې بلګم تاسو یقین نه کولی شئ چې انر سیٹسفیکشن کم د انسان د زړه سکون وی کنه په هغه شپه ما ته ډسټرب وم ما خفم وم یریږم هم زه چې خدای ما کا کو په دې زبان ده لکه ګوره انسان دی انسان ذهن کې مختلف خبرې راځي یو شی ستو ګوره به ته په ځان اپلای کې چې کو دا ما سره د سو شی زب سکوم به ته ویریږي به ته د الله شکر مو باسه چې شکر دی الله زه دې په دې ځای کې نه مخکړه خو یو سکون هم درته ملو شي چې کم از کم زما د وجه یو انسان و خاندل خوشاله او زه کم ایونت ته تلی ومانو چې کم هغه زلمه و واده کې زه دا شی لکه ما څنګه تاسو سره ډسکس کو دلته چې دی ایونت کې هغه چې کم الگ کو چې کم وادو او کمی جینې وادو دا ډرګ اډیکټډ کسانو دی عمده کس چې کم سینټر والا اوچت کړی وو دی بیا هغه علاج کو بیا دی پخپلو کې وادو مو کو ٹھیک شو نو هغه الگ چې کله زه لاړم نو هغه ډاکټر ته وایي کمال تا سایکیاټرس واغې ته وایي چې میډم تاسو خو وایي کنه وګوره میم خوراله میم خوراله نی وو سو هیپی وذ دیٹ تھنگ کنه ډیر زیات خوشاله نو لکه دا هغه خلک دي چې دوی ډیر سخت وخت کتلې تکلیفونه باندې ستریږي یا ستیر شوی وي نو هغه چې ستاده وجه خوشاله شي کنه په هغه ورځ باندې لکه ما ته داسې فیل کیږي کو ما بس په دا دنیا باندې سکون وګټو زه ټو بی ویری اونیسټ زما سورس آف انکم چې کوم دی زما وکالت دی وکالت نه زه پیسې ګټم او باقی د کومې سوشل اکټیویټیز دي دا زه صرف خپل ځان د سکون لپاره کوم ماشاءالله ډیره غټه خبره ده او ډیره خولي خبره ده ډیره مننه نتاشا ایڈوکیټ صاحبہ ستاسو سره ډیره خولي خبرې وشي خو زموږ پروګرام وخت سر ترسي ان شاء الله کمینګ وخت کې هم تاسو ته بلنه درکو قدرمندو کتونکو تاسو خبرې اورئ دی د ایڈوکیټ نتاشا سومن او یقین لرم چې تاسو بسنه سیز د کړی رول د هر سیز د پاره ست خپل رولز خپل حقوق او پیژنې خصوصا زمونږ چې کومې خويندې دي هغه ته په کاري چې په دې سيزونو باندې ځان پوي کې ان شاء الله را روان هفته ته به یو نوې موضوع سره یو نوې مل مسره تاسو مخامخ راځو تر هغه خپل ډیر خیال ساتئ خپل کوربه ډاکټر محمد صدیق ته اجازه ورکړئ د الله پمان